تازه خبر ملا یعقوب ته د اسلام آباد خبرداری او پیغام د پاکستان پوز بیا له افغان حکومت وغوښتل چې له اسلام آباد د ترهګرو ته لومړیتوب نه ورکوي. د پاکستان پوز ویان تازه څرګندونې بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان د پوز ویان دی ور بیا په افغان حکومت غږ وکړ چې د دغه هیواد پر ځای د ترهګرو ته لومړیتوب نه ورکوي. تورن جنرال احمد شریف چودري په ورته وخت زیاتوي چې اسلام آباد له افغان حکومت سره پر مختلفو مسلو په روانو خبرو کې تماس جاری ساتلی او ورسره ښه اړیکې لري. ښاغلی چودري زیاتوي د دواړو وروڼو ملتونو ترمنځ د جنجال جوړولو هڅې به بریالۍ نه شي. پاکستان ښې اړیکې غوره بولي. په تاریخ کې تل په سختو حالاتو کې د افغانستان ملاتړ کړی دی، خو نوموړي بیا هم دا تور ولګوه چې د پاکستاني طالبانو ډلې ته تر ډیره افغان طالبان جذبیږي. د 2020 کال د اګست پر 15مه پر افغانستان د طالبانو ولکې او پاکستان کې د بریدونو زیاتېدو سره اسلام آباد بیا بیا افغان طالبان د پاکستاني وسلوالو پر ملاتړ تورنوي. دغه هیواد له هغه راهیسې په مختلفو سیمو په تیره پښتونخوا او بلوچستان کې د وسلوالو پر ضد عملیات هم کوي. د پاکستان د پوز ویان نن خبري غونډه کې دا هم ویل چې تیرو اتو میاشتو کې د استخباراتي معلوماتو له مخې د وسلوالو پر ضد بریدونو کې 193 پوځیان وژل شوي دي. نوموړي دا هم ویل چې یوازې تیره میاشتې عملیاتو کې تر 90 زیات وسلوال وژلي دي. له افغان طالبانو د پاکستان له تازه غوښتنې سره هم مهاله سرچینو افغانستان انټرنیشنل ته ویلي چې د حافظ ګل بهادر په مشرۍ د پاکستاني طالبانو سخت دریځ ډله په خوست او پکتیکا کې د وزیرستاني بې ځایه شوي له مدرسو ځانمرګي جلبوي. د دې ډلې مشر حافظ ګل بهادر شپږ ورځې وړاندې د خوست د سپیرې ولسوالۍ په افغان دوبۍ سرحدي سیمه کې د شهید اکرام الله عقابي مدرسې ته تللی او دلته په سختو امنیتي تدابیرو کې د مدرسې طالبانو ته وینا کړې ده. د دې سرچینو په خبره چې له دې مدرسې نه ډیری د حافظ ګل بهادر د ډلې اړوند ځانمرګي کنډک جیش عمری ته وسلوال جذبیږي. دغه کنډک له 2023 کال راهیسې د خیبر پښتونخوا په قبایلي ولسوالیو کې د پاکستان پر ګڼو پوځي مرکزونو او پوستو په مرګونو بریدونو کې ښکیل دی.